بسم الله الرحمن الرحيم دا یو حدیث پاک کراغلی چې پیغمبر علی صلوات و سلام فرمایل الله دې هغه خلکو آباد او دان ساتي او الله پاک دې تازه ساتي څوک چې زما خبري اوري او خلکو ته راسي او خريې عمل ور باندې کوي بخاری او مسلم شریف کې دا روایت ته د ابو سعید رضی الله تعالی عنہا چ محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمای الغسل یوم الجمعۃ واجبون د جمعه پر واجب باندلامبلو دا واجب دی دا ډیر دیه ضروری دی واجبونه وته وی ور موږ ته داړو صحکار نه جمعه پر واجب باندي وی ولانبوی داری دی دین دی یاره یاده موږ نه نبی خبره دا او قوی خبره دا موږ به ته پر نه باندي ګورو چې زمون نه به مجبورې پات شنه جدا خبره را نور مباخه مخا د جمعه په ورځ باندې غسل کو د مانده د لپاره تیارې بکوزه کده الله نبوي الغسل يوم الجمعه واجب على كل محتلم باړ یو بالغ مسلمان باندې چې مسلمان دی د جمعه مونږ کای بالغ دی نو دی باخا مخا لام بي د جمعه د مانزه د لپاره او بل کاروم کوي وا ايستن بل دارا چې مسواک دی وای اخونره صفاقي ټیک دا پ برش باندې مرخونه پاکیږي تود پیسټ استعمالولو مټیک دا وخا خبره ده خدام مسواک چې کم ثواب طالب میلاويږي اغه ثواب او اغه اجر چي دی اغه پ برش او پ تود پیسټ وغیره کې نشتا پر دې مسواک کې ثواب دي نو مسواک د ثواب د پاره د سنت په خاطر باندې استعمالوا ارمان د تای چی استعمالولې شي د شپې چودکیګې استعمالوا سارچې پاسې استعمالوا تر دې پوره چې د الله پیغمبر صلی الله علیه و سلم بیمارو اخیری حالت ته د وفات اغه مرستې پیراغلو او په اغه وخت کې نبی علیه السلام مسواک والید نو مسواک د جبه پرواز باندې خامخه ټیک تا ترابيان اکثرد جمه پرواز باندې د وخت جماعت تراشي ابس مسواکونه وسराई او خلک مسواک وی وګوروا تا نو مې کتاب پداسه کمزور نظر باندې مګورا تاغني کيده او د الله درزاده پاره چکه نو دا ډیره لوی خبره ده بل ورپسې و ان يم السات فی بان ایو وجدا بل دا کارم سنت خام خالیک یو صله چې اتار دللې گئی کچاره د سرا اتار وو او ملا وی دا ورتا یو یو صله داسره چې اتار نشتا نه ملا ویږي ورتا نایو دا خبره ده حنور کملاوی کی وتا نو د جمعه پرواز باندې نو ځان له امو کلا بل له ولګول نو لوي کار دیو کو بعده ملکونو کی داسی چیر جمعه پرواز باندې خلق نور له جمعات کې اترونه لګی یا چې جمعات په دروازه کې ماشوم درولي او چې څوک راځي ناغله اتر لاګی خوشبوئی خو عطر د انوم د دا خوشبوئی ده صحیح خوشبو والا کېمتی اټر چکم دی داله ګول پکار دی ځان لوم او بلوم زمونږه خلقو دی د مړو اټر دی نو مطلب غمړی لچ کم لغین اغا ترنی یا خوشبوین یا بدبوین نرورا دا غو د مړې خداسه دی چستا پلار دی یاستا مور دی یاستا بل عزیز او رشتدار دی یله الله بني ادمه قیمتي اټر ولو ګورا پتاندی ولو لګوا پلا سونو ولو لګوا په دې رپوراله او لګاوه د سجدې په دې اندامونو باندې په روایتو کې راضي دا ولا خوشبوئی او لګاوه نو دا سنت طریقه ده د دیو جنا بعد دی امامان اغیدا شوی چبای د جمعه پرواز باندې دا غسل چکم دی او دا لامل دا بالکل واجب دی او لازم دی او امام ابو حنیفه رحمۃ اللہ علیہ وی چرکه واجب نه دی نو ډیر بهتار او ډیر ضروری خو دی خامخه ټیک تا دا بل حدیث ته د نبی صلی الله علیه و سلم چګوره پیسو واله خلق چده مال واله خلق پاګي کې فخر ده پاګي کې لوی ده پاګي کې ریاکار ډیر ده څنګه الفخر والخیلاء اوم فالفدادین نبی علیہ الصلاته والسلام وی غټه غټه خبره کوله فخر او لوی کوله دا په هغه خلکو کې ده هغه چې شور کوي اګه من اهلی الوبر اګه خلق کچغه خوانه والدی ینه دا او خوانه والنه مطلب ده چې خوانه ساتلې دي دو خوانه مالک ته نو د سره ډیرا په ساده دي مالدار ده نو د کې فخر ده د کې لوی ده ینه ډیر مالونو والا غټو گاډو والا ان صفو خوان بډیر دل تدم پرې وطن باندې نه خداسي وایا چې غټو غټو گاډو والا پاغي کې لوی او تکبر ده غټو غټو دولتونو والا مالونو والا پاری کې د لوی او تکبر ډېر دی اته توبه د مالاګا زر ده کنا والسکینه او دغه شانته عجز او خاک ساري چکم دا دا پچا کې دا نو فی اهل الغنه می دا پاګبی زواله کې دا پاګ لگ مالواله کې دا فقیران او خلکو کې عجز بی او هغه غریب چې سره د غریبین لوی کوي سره د غریبین تکبر او فخر کوي نبی علی السلام ویلو دا د الله ډرنا خوخه ده نوبيزو علکه عجزدا او مطلبداري چې اجزان او خلقو کې خاکساري پکاردا او خان وسره کوي مالدار او خلقو له ام عجزي پکاردا او په مالداري باندې فخر او لوی کول زکه ندي پکارو چې دا خدا الله اختیار دي مالداري مغه سره دا سبب اتا غریبم کې داس داس دا ساده خلک د دنیا نته ار شوی دي بادشاهان تیر شوی دي لکن دا غي بچي بیا داسه خور دي چې د جمعات په بازار پځه کې په سوال باندې لیلي شوی دي چې دا خلکونه سوال کاو بادرشاه ظفر بچاو سیدا پیدا شوی شاهزاده ده چلويشنو بچا ده شینشاه وتوي بچا وتوي لیکن اخر کے اگا فکر دے اگا افسوس کہ یا تو अफसर میرا شاہانہ بنایا ہوتا یا میرا تاج گدایانہ بنایا ہوتا افسوسے کو چردا دسنگ بچاؤما دینہ کو مال فقيري او د دې نه خو زمانه پاره غریبي ډیره زیاته خو او ارمانه کو په اخر کې چې ګورا دو غز زمي بي نه ملي کوې یارمه چې زما په قسمت کې زما په دهلی کې د قبر زې ام له او ماته نشو هغه برما کې مړ دي او التحق شوی دي دلته کې هغه ارمان کو چې کله دلته حق شوی خو نه کنه دابل حدیث ته چې دا 15 خبرې چې کمی دي نو دا فطرتي خبرې دي دا 15 واړه په خوا زما نه نار روان 105 پینځه خبرې چې کمی دي دات فطرتی او پیدایشی خبرې دي د کله نه انسان راغلی دینو دا پینځو اړکیږي یو سنت کتوی چې صحابه او ایمان راوړل نبی ارستو سنت نه نه مخکنه سنت دا طریقہږي کې وا بل پاغه کې د ترخونو دا ویختہ کټ کوله د ترخونو ویختہ کې استیشیم ټیک دا ورده دا شانته د نامنه کتا ویختہ لرکول کټ کوله دا شانته بریتونہ کاٹکول سالورما خبره شو او پین زما خبره ورسره شو پاغه کی چې هغه نو کو نہ کاٹکول دي دا په ار زمانه کې داو نو کو نہ کاٹکول او بریت کاٹکول دا شانته تترخونه ویختلر کوله د نامنه لاندې ویختلری کوله او سنت کوله دا د پخوا زمانه نه په ارده ور کې داخله کو کوله او په دې باندې عمل کو انسانانو